दाऊद अलैहिस्सलाम था फरिश्ते रागले। दाऊद अलैहिस्सलाम खुदे रुई नबी दे उलमा नास दी शुनते मुबारक की फरिश्तों कुल करी दाखिर जमाने बुजुर्गान वो रही चले चार बजरे की मोहब्बत मोहम्मदी नहीं दा ईमान वाला नरे होस तब ईमान हुए दा बेगैरत खलक वो दुरूद बानी इतराज कही। अरे तो दुरूद हल्का कम लेकर आ गए, तो दुरूद हल्का में आसमान के रागले अल्लाह जल्ल जलालहू हुई जम दुरूद में मलाइक पे हुई द मलाइक जम रागला कयो रागला मलाइक जम रागला हल्का जोड़ शकना अल्लाह हुई जमा मलाइक और बांधी दुरूद वाई कम मलाइक यो जिब्राइली पे हुई नुबे हल्का निश्ता यो मिकाइली पे हुई हल्का निश्ता यो इसराफीली पे हुई अलैहि सलातु वस्सलाम बे हल्का निश्ता ना अल्लाह टोल मलाइक पे जमा दुरूद वाई कम बे दुरूद वाया। दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम लगे रे दो फरिश्ते रागले दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम शुंडुता मलाइको खुली शुंडी ओरे खुशबुई ते न रागला दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक खुल कड़लो शुंडी मुबारक वर्त खुल कड़ले दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम तपूस गई वर्तवी ए बिल मनो तासी नासना गुंदी खल्क़े मा कतली नाई स्तासी न दासी खुशबुई रागलला चिद दुनिया पज़म कबाने दासी खुशबुई निश्ता जानरा मारिफी की तासी सो गई वे फरमाइल ज इसराफील अलैहिस्सलातु वस्सलाम टोलो अल्हम्दुलिल्लाह ज़म्मी काइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम मंगा द अर्श मलाइकू अत मलाइक आगनिरान मजेदार मजलिस जोड़ दे दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैरान दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक में गले शलो आगा मजलिस मलाइका वर्तवी मंदर तरागिल उसर पार ए दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम गले की गमा तासे बिलमानीनो तासे ता में इबादत के लग वक्फो उकड़ा वर्तवी वक्फो मकवा स्ताबु जुबान बांधे दासी अमल रवान दे चदा से अमल पज़म का बांधे नन खुदे तदीन बल खुख और मजेदार अमल बल निश्ता दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक में फरमाइल अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक में बेवक्फ उकड़ा मलाइको रतवी ए दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम बेदुरू शुरू का दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम बेदुरू शरीफ शुरू दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक ता खुशबू नूरम से वाशवा वरतवी ए दुखबे मखलूका जानरा मारिफी गई मंगा मलाइकू खुशबू संग मजेदार खुशबू दा वे फरमाइल ए दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम सोच पे आखिर ज़मान पैगंबर जनाबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेवे सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सोच पे आगे दुरूद वही दागी दखलेना बदास खुशबुई दजन कदन को वक्त रवान शी। इमाम सखावी रहमतुल्लाह अलैह वफात के दो सोगा इमाम सखावी रहमतुल्लाह अलैह कम न ज़्यादा रवायत मौलाना ज़करिया से फजाइल दुरूद की रावड़ी और आशिकानो वो याद साथई द जनाब रसूलुल्लाह मोहब्बत दाज़ का जमा मौजू बदल शुआ सो निमा घंटा उड़ान दे यो जनाना दरखास्त जमा करो चे खौफ के में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगा खौफ की वली दो दास दी ना मौली से मुबारक ना से बेदबी माफी हिस्स नहीं दाडेरा खबर ना बहरहाल तहदीस बिन नियामत हुए दा खुदा ताला शुक्रिया बजान बांधे कि अल्लाह जस्ता शुक्रिया नशम अदा कवले अगा खोर मोमिन वाले छे जसरफ और सरफ जमन फकीर ते निस्बत करे उदा बयानुना औरम और दुरूद शरीफ डेढ़ रहे नु जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगा में खूब की लिदले उदागी लुरगान में खूब की ओली दले देर अजियत खुशाले नुमाजान ता वाले जोड़ी कड़ी दा जमा द खाना द हुजूर पाक पस सदका शो
دا دې الله په دې مدرسه کې قبول کړي. ټول وایي چې الله دې خور ته سره زمونږ د میندو د خويندو د قبر د تلو نه وړاندې د ایمان رڼا او ډیوه ور نصیب کړي. زنانو ته موبایلونه خاص مور سره شته دي، خو سوال درته کوم تقریرونه په وغږوي، ناتونه په مغږوي. دا زه به اوس وایي چې دا د لاسم نات خو نات ته هغې چا په مخ کې غږوه چې چا سره د نات علم وي. د نات حضرت شیخ استاد الحدیث شیخ العرب والعجم مولانا محمد حسن جان المدنی شهید ملت اسلامیه نور الله مرقده، هغه مبارک مخکې به چې د حاجي صاحب رحمت الله علیه نات شروع کو د دې مبارک سترګو نه به د اوښکو سیلاب روان شو او ویل بھائی چې ما باندې د حاجي صاحب رحمت الله علیه ناتونه ډېر خوښ لګي. او مدینه منوره کې چې زما طالبي وه نو هلته د مردان نه یو عالم راتلو، وایي ما به ورته چې ماله د حاجي صاحب څو ناتونه ووایه مدینه منوره کې. نو زنانو باندې ناتونه ما ووایي او ناتونه ویلو ته پرېږدئ ما تقریرونه تلاوتونه دې لپاره چې زنانه کې په پښتو تقریر باندې پوهېږي د یوې خبرې نه بس فایده واخلي. نو په ایمان یې وایي چې په نن وخت کې یو زنانه د دومره ایمان خاونده شي چې هغه د غوږونو جوړې والی هغه مدرسې ته نو زما ستا په شان دی ډېر ټیپر خواره د دې نه قربان شي. زه خو دې نه سل ځلې قربان شم او تاسې بزرګان یې هغه به درته نه ویم چې داسې وخت کې چې هغه د خپل ځان ګټلی مال په سرداري کونین قرباني کوي، داسې زنانه به جنت ته ولې نه ځي؟ او دا دنیا چې آباد هم ده د داسې خلقو د برکته آباده ده. هغه وایي زما وظیفه پرون د ملیشیا نه د ریاض احمد په نوم باندې یو ملګري رابطه کړې وه، زه درې ته روان وم جنازې ته. الله دې سره د ستاسې په ژوند کې او عمر کې برکت واچوي. ما ته وایي مولوي صاحب الحمدلله د درود شریف په برکت باندې مو ټول ژوند نقشه بدله شوې ده. ورونو درود شریف عام کوي، کورونو کې زنانو ته بچو ته حلقې جوړې کوي. قسم په خدای سردار کونین ناراضه دی، خفه دی حضور پاک. خوشالول پکار دي داغه هغه اصلي چې په چا باندې الله درود وایي. داود علیه السلام ته او فرمایل چې هغه څوک چې درود وایي د هغې د خولې نه بسځي خوشبوئی بزي. نو ما تاسې له د مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه چې هغه د چا نه نقل کوي د امام سخاوي رحمت الله علیه ډېر روایت فضایل درود زه خو ډېر ګورم، فضایل ذکر ډېر ګورم، فضایل نماز ډېر ګورم، فضایل صدقات ګورم. زنده دي علماء ته هم چې د مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه د کتابونو کې عجیبه جواهرات او ملغلرې پرتې دي. امام سخاوي صاحب ناغه ډېر روایت نقل کوي د درود شریف باره کې. امام سخاوي صاحب چې کله وفات کېدو امام سخاوي چې کله وفات کېدو شاگردان موریدان متعلقین نیکان خلق چار چاپیره ناست دي. ناګهانه خوشبوئی جوړه شو. د حالات د امام سخاوي سے سختېدل د هغې سره خوشبوئی جوړه شو. فوراً امام سخاوي د هغه جړه حالات د تکلیف حالات هغه فوراً متغیر شو. مخکې سرخي راغله او د ډېر فریاد په ځای باندې پکې څه راغله؟ خوشحالي پکې راغله. تندی ښکلاو شو او خوشبوئی روانه شوه. ناګهانه شاګردان یو بل ته الحمدلله مبارک مو شهادت شیخ کی تبدیلی راغله. شیخ انشاءالله په ښه کېدو راغی. ها بس د یتیمۍ څادر رانه الله غونډوي. موریدان شاګردان یو بل ته سترګو کې مبارکي ورکوي. امام سخاوي رحمت الله علیه کی تغییر راغی. ورته وی ای بچیانو ټولو ته ما امانت در رسولې دی. اے بچیانو سو خوشبوئی درته میلاو شو کنا؟ ورته وی بالکل خوشبوئی میلاو شو. وای داسې خوشبوئی تاسې دنیا کې کتلې و دې نه وړاندې پوزې ته مو راغلې دې نه وړاندې کنا؟ ورته وی امام سخاوي رحمه الله ته وفرمایل نه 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 داسې خوشبوئی موږ کتلې نه وه. ورته وی اے بچو ووري عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې داود علیہ السلام فرمایل چې څوک په آخر الزمان پیغمبر باندې روزانه زر کرتی درود شریف لولي زن کدل نوړاندې به ورته خوشبوئی ملاو شي د جنت او زیره به ورته د جنت د فرشتو نه ملاوي. اے بچیانو مبارک موشا ما ته د جنت زیره او د کامل ایمان خوشخبری وورولې شو. سبحان الله. اے بچیانو ما ته خوشخبری ملاو شولا
او هغه خوشبوئی چې تاسو ترال و بچانو دا خوشبوئی بیگانه شروع ما پدې وجه نه جړل چې ما باندې تکلیف ده ما پدې وجه جړل چې کله وې د جانان غږی ته ورسېګم کله چې تاسو باندې په درود شریف عادت شي نو درود شریف کې دا کمال دی ډېر سر بده محبوب علیہ الصلوۃ والسلام سره ملاقات نصیب کړي الله دې زمونږ استاد په وی خبان دی د امام الانبیاء سره ملاقات نصیب وګرځي